Dani. څخه پرې دا خپل دکان دې دغه تش پروت دی په دکان کې ورکې که پتی دې ورکې باغ دې ورکې نو هلته کېده که مثال به دا سامان غول وړي دکان دکان کې کېده او دکان کې ورکې خلتی دکان دې دکان دې پرېښې دې ورته راوتې لس فوټه بار راوتې یا بازار چې دتی دې کټا باندې نوم کرې کېدو نه دتی دې نه دتی دتی دې تلس فوٹا بار راو دے دیو دکان عمر او دکان دے خوشی پرے ماشاءاللہ بس صحیح ہے جی دن نہ کہ دن سامان